حکمتیار له جنگسالاری د لندغری پر لوري خپل پلویانو ته ویلي کچا د ډاکټر نجیب تلین ول مانزه ارګ ماسره کړی دا چې نور یې څه ویلي په دغه ویډیو کې را سره وګوري او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړی د حزب اسلامي مشر پر خپل پلویانو غک کړی دی کچیر د کابل په هر څنډه کې څوک د پخوانی ولس مشر ډاکټر نجیب تلین مانزي تاسو ورشي د ارګ په شمول ټوله لارې بند کړی حکمتیار نن د جمیل مانزه په خطبه کې خبرداري ورکړی دی چې هیڅوک به تر کابل کې د ډاکټر نجیب تلین ونه لمانځي هغه د ډاکټر نجیب د تلین مانزل شرارت یاد کړی دی ویلی دی چې هر چارواکی چې د دغې ورځې په لمانځلو کې لاس لري افغان حکومت یې باید له دندې ګوښه کړي دا په داسې حال کې ده چې زیات شمیر خلک راټول شوي او په پام کې ده چې سبا د ډاکټر نجیب د شهادت تلین ولمانځي همدارنګه وړ مورس حکمتیار له ملي راډیو ټلویزیون سره په خپلې وروستۍ مرکې کې ویلي و چې ډاکټر نجیب د افغانستان د زرګونو وګړو قاتل و حکمتیار ته خبریال ویلي و چې څو ورځې وروسته د ډاکټر نجیب الله د شهادت تلین غونډه ده تاسې پکې ګډون کوئ حکمتیار یې په ځواب کې ویلي دي چې نجیب د زرګونو افغانانو قاتل و حکمتیار دا کړی و چې د ډاکټر نجیب د لمانځلې مراسم د حکومت یوه هڅه ده او موخه یې دا ده چې حساسیتونه راوپاروي د یادونې وړ ده چې ټول افغانان او په خاصه توګه د شهید ډاکټر نجیب پلویان ولسمشر غني ته سخت غوسه دي چې د پاکستان جاسوسو جهادي ګوندونو د خوشحالولو لپاره یې د ډاکټر نجیب د تلین مراسم چې د لوی جرګې تالار کې کېده وځنډوه بلخوا د ولسي جرګې پخواني غړي همایون ویلي لومړی یې چې اجازه ورکړه اوس باید د ځینو جهادي ټیکدارانو په خوله دا مراسم لغوه نه کړي چې د نورو جنګسالارانو ورځ ولمانځل کیږي نو باید سل په سله د دې هم ولمانځل شي هغه زیاته کړې دوستم چې د نجیب عسکر و مارشال کیږي خو د نجیب د تلین غونډې مخنیوی کیږي ګرانو کتونکو تاسو په دې اړه څه نظر ورکوئ خپل نظریات مو راسره په همدې اړه په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب